السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې تاسو برات روغ او جوړ سئ. زه رشدین شینوار یو ځل بیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل څخه ستاسو لپاره یو نوی ویډیو سره راغلی یم. په نن ویډیو کې به انشاءالله تاسو ته دغه طریقه در وښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې په فیسبوک او همدارنګه په یوټیوب کې موږ تاسو کرکټ لوبه لایف کړو، یعنی څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو کرکټ میچ لایف روان وي یا شروع وي، څنګه کولی شو هغه موږ تاسو په خپل فیسبوک آی ډي، په خپل فیسبوک پیج او خپل په یوټیوب چینل کې چې دی په لایو ډول سره چې دی نشر کړو. په نن ویډیو کې انشاءالله تاسو ته مکمل همدا طریقه درښیم. خو د هر څه نه مخکې په خورا درنښت یوه هیله در څخه لرم، که چیرته تاسو زما په چینل کې نوي یاست او تاسو ورڅخه هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ، نو مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل در سره لازمی سبسکرایب کړئ، او زما دویم چینل میراجدین شینوار یوټیوب چینل هم در سره لازمی سبسکرایب کړئ. نو دوستان، یو اپلیکیشن لینک په تاسو ته ډسکرپشن کې ملاج، تاسو ډسکرپشن ته لاړ شئ، لحاظ تاسو اپلیکیشن ډاؤنلوډ کړئ. کله تاسو اپلیکیشن ډاؤنلوډ کړئ، دغه اپلیکیشن به تاسو را خلاص کړئ. نو څنګه کولی شو چې موږ تاسو هر ډول لوبه چې مثلا اوس شروع وي، روانه وي، هغه موږ تاسو په خپل فیسبوک آی ډي، فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې لایو کړو. دغه اپلیکیشن چې تاسو کله ډسکرپشن څخه ډاؤنلوډ کړئ، تاسو به د اپلیکیشن باندې کلیک کړئ، دا اپلیکیشن به تاسو را خلاص کړئ. چې کله هم دا اپلیکیشن تاسو لومړي ځل را خلاص کړئ، تاسو لومړي ځل لاګین غواړئ، هلته به تاسو لاګین شئ. له هغې نه وروسته بلته په کونج کې په نشان باندې تاسو کلیک وکړئ، په دې ځای کې جمع نشان باندې راځي، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړئ، دلته به ګول لایو باندې تاسو کلیک وکړئ. ګول لایو دا وینئ، ګول لایو باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو، ګول لایو دا وینئ، ګول لایو باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړو، له هغې نه وروسته به تاسو په دې آپشن باندې کلیک وکړئ، په دې ځای کې تاسو ښکاري، په دې آپشن باندې کنټینیو باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړو، دلته تاسو ته ښیي چې تاسو یعنی په څه کې، مثلا په یوټیوب کې هغه لوبه شروع ده یو بل چا لایف کړي، په فیسبوک کې بل چا لایف کړي، غواړي چې همدا لوبه ته خپل فیسبوک آی ډي له لارې یا یوټیوب چینل له لارې یا د فیسبوک پیج لارې لایو کړي، له هغې نه وروسته به ته دلته هغه ای پورته سلیکټ کړي چې مثلا ته به مور ایپ زوی، په دې ځای کې به ووایي. کله چې دا وویل، دلته ګوره ستا ته نور ستا ټول اپلیکیشنان راړي چې ته مثلا کوم اپلیکیشن، دلته یوټیوب کې مثلا لوبه لایو شروع ده، زه غواړم په خپل فیسبوک پیج کې لایو کړم، دلته به داسې یوټیوب انتخاب کړي. کله چې یوټیوب انتخاب کړو، بیرته به جمع نشان پلس باندې کلیک کړئ، په ګو لایو باندې به کلیک کړئ، په کنټینیو باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو دلته پلس په سر کې چې تاسو وګورئ، موږ سره راغی یوټیوب، ګورئ دلته یوټیوب راغی، دلته به تاسو په دې یوټیوب باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په یوټیوب باندې کلیک وکړو، دلته تاسو څنګه غواړي چې تاسو د څه له لارې چې دی تاسو غواړئ چې ویډیو لایو کړئ، فیسبوک او لاګ ان یوټیوب، یوټیوب له لارې غواړئ که هر څه لارې تاسو غواړئ. نو زه مثلا په فیسبوک له لارې غواړم چې د لوبه لایو کړم، یا له یوټیوب له لارې غواړم، زه فیسبوک له لارې غواړم. نو کله چې ما فیسبوک باندې کلیک وکړو، ګورئ دوستانو اوس په لایف بالکل شروع شي. نو ګورئ دلته مې ماته یي چې تاسو د فیسبوک پیج له لارې تاسو ویډیو لایف کوئ، که د فیسبوک آی ډي له لارې تاسو دا لوبه چې دی لایف کوئ. نو دلته به تاسو خپل پیج ورته سلیکټ، زه غواړم چې فیسبوک پیج له لارې هغه کړم، دلته به تاسو خپل پیج ورته سلیکټ کړئ. چې کله تاسو پیج ورته سلیکټ کړل، هغې نه وروسته دلته لاندې نیکسټ راځي، په نیکسټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په نیکسټ باندې کلیک وکړو، بیا په سټارټ باندې تاسو کلیک وکړئ. نو دلته یو خبره، څو خبرې به دلته پاس په سرچ کې ورکولی شئ. دلته لیکلي دي واچ می سترانګ یوټیوب، دلته تاسو یوه لیکنه ورته کولی شئ چې مثلا دا تاسو کولی شئ دغه لوبه لایف وګورئ. نو دلته ستاسو لیکنه داسې شو که دلته تاسو لیکنه ورته وکړئ. دلته تمنیل تاسو هم ورته کولی شئ، تمنیل هم ورته ورکولی شئ، او دلته واټر مارک او هر څه باندې بیا په سټارټ باندې تاسو کلیک وکړئ، او په ګو ټو ایډ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو، تاسو به لږ صبر ورته وکړئ تر څو لایف چې دی شروع شي. موږ تاسو سره لایف به اوس بالکل شروع شي. نو تاسو به دلته لږ صبر ورته وکړئ، لږ صبر به ورته وکړئ تر څو موږ تاسو سره دغه لایف شروع شي. او لایف چې شروع شو، له هغې نه وروسته لایف شروع شو، له هغې نه وروسته به تاسو دلته په یوټیوب کې وي هغه لایف میچ سلیکټ کړئ، هلته به تاسو سره ستاسو په پیج کې هم لایف چې دی شروع شي. نو ګورئ لایف شروع شو، ګورئ لایف شروع شو، زما فیسبوک پیج له لارې چې دی لایف شروع شو. ګورئ دې ځای کې دغه لایف نشان چې راغلی، ګورئ لوبه لایف روانه ده اوس. دا اوس مثلا زما چینل چې دی لایف روان دی، دلته چې زه مثلا خبرې کړم دا هلته لایف دی. نو دلته به تاسو خپل دغه راواړوئ، کومه ویډیو چې مثلا اوس لایف روان وي، کوم شی چې لایف روان وي، هغه به تاسو دلته ورته انتخاب کړئ. چې کله تاسو دا دلته ورته انتخاب کړه، دلته به تاسو لږ صبر ورته وکړئ.
نو ګوره دا چې کله دلته شروع شو دا به تاسې غټ کړي، چې کلم تاسې دا غټ کړه چې کلم غټ کړه ګوره اوس چې اوس مهال چې دی لایف بالکل په فیسبوک کې شروع دی، لایف په فیسبوک کې شروع دی. زه تاسې په فیسبوک کې هم درخیم چې کومه دی لایف څنګه شروع دی. نو اوس دغه کلوبه ده که هر څه دي تاسې بدلته په یوټیوب کې تاسې ګورئ، کله چې تاسې په یوټیوب کې ګورئ تاسې سره به هغه ویډیو په فیسبوک کې هم لایف شروع وي، ستاسو فیسبوک پیج له لارې، ستاسو فیسبوک آی ډي له لارې. دا ډېر زیات زبردست طریقه ده، په دې هیله چې طریقه مو راسره خوښه شوې وي. که طریقه مو خوښه شوې یوټیوب چینل میراج خان ټیکنیکل در سره لازمی سبسکرایب کړئ. مننه، خوشحاله اوسئ، کور آباد.